بسم الله الرحمن الرحیم په 1/1/2019 باندې تاریخ باندې اسماعیل سنگھ نه یاسین زئی پلان د پپلا متانا کې رپورټ وکړو چې زه او زما ملګری سجاد علی موږ په موټر سایکل باندې د پېښور نه راتلو کلی ته چې سرویس روډ او اناباد شابړی ته رورسېدو نو دا راځي کې موږ دا 15 کسان به مسله راوتل او هغې زموږ نه 50,000 روپۍ او دوه موبایل یې واخیستل ندی واقعی ڈیو سے چار سدا جناب عرفان اللہ صرف ستائی سر موٹر سو آگے اور زما پہ نگرانی کی اس ایچ او پلان عارف خان اور سی ایو پلان امجد خان فضی خان نے مشتمل ٹیم جو دی کہ منگا مختلف و زاویو سرا تفتیش ہو کو دی کہ منگا جو ملزمان زاہد علی ولد خان ولی سکھنا عبد الرشید قرون پلان اور شاہد اللہ اور فیما امین ولد اول خان سکھنا ڈاگ وال نسا تھا دا کوم پکې گرفتار کړل او په بوګو کې چې دای کوم کلاشن کو فو او ما ته یې نه کړی او هم د دې نه لیکو او شو او د کومي چې په پیسې دی والی وی هغه د دې نه 30,000 روپۍ لیکو ور دي د دې دی دوران انټروګیشن دا په نورو ملزمانو او مرګرو نامې هم کومې دي باندې کوم لري ان شاء الله دې زړه باندې گرفتار شي